ای د تورو خاورو لاندې کلندره سر راپورته که ملا محمد عمره. درنو لیدونکو موږ د کابل ښار په زړه کې د ابشارو په سیمه کې وجود لرو. الحمدلله دلته د اسلامي امارت تر واکمنۍ لاندې ټول ولس خوشحاله ده او ښه ژوند کوي، ښه د خوشحالۍ شیبې تېروي. لله الحمد نن موږ ټوله ورځ د کابل ښار په کوڅو کې او په سړکانو باندې وګرځېدلو. مکمل امنیت تامین و، هېڅ نه و مشکل چاته نه ونو، که د هټیو له والو سره دکاندارانو سره او نورو خلکو سره موږ وغږېدلو. چا هېڅ مشکل هېڅ نه و مشکل نه بیاناو. لله الحمد دلته تاسې وینئ دغه ولس ټول دلته موږ ته راجمع سوی ده د مجاهدینو په خوشحالۍ کې، د اسلامي امارت د راتګ په خوشحالۍ کې خپله خوشحالي څرګندوي. نو موږ ټول خوشحاله یو. الله جل جلاله د امارت دغه ستره سایه او دغه لوړ اعزاز زموږ له سر نه پورته کوي. نو موږ دلې موجوده یو. نو موږ به له یو ملګري نه پوښتنه وکړو چې تاسې څه احساس کوئ نن ورځ څنګه تېره شوله د اسلامي امارت تر واکمنۍ لاندې مجاهدینو ته څومره تاسې خوشبینه یاست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مردم افغانستان که 99.9% مسلمان است لله الحمد سالها آرزوی یک حکومت اسلامی، حکومتی که در او تمام مردم افغانستان خود احساس کنه و احساس امنیت داشته باشه و تطبیق شریعت خدای محمدی باشه و برادری و اخوت باشه، سالها آرزوی همچون روزی را داشت و ما از امارت اسلامی افغانستان بسیار خوشحال هستیم و خداوند شکر میکنیم که به بسیار آرامی و اطمینان مردم امنیت تامین شد. همه مردم از تحریک طالبان و امارت اسلامی خوشحال است و خدا را شکر که امن و امنیت است و هیچ گپی نیست و این آرزوی مردم، حکومت اسلامی آرزوی مردم بود که امروز به آرزوی خود همه مردم رسید که احکام شریعت اسلامی تطبیق شود و مردم به برادری و صلح با هم زندگی کنند و ما بسیار خوشحال هستیم. تشکر. دا یو ورونه جوړ یاست په خیر یاست ورونه نن ورځ څنګه تېره شوله؟ والله ډېر ارامه ورځ وه، ډېر ښه ورځ ده. درس ماشاءالله په خوشحالي وه او هېڅ مشکل نه وه. درس خوشحاله دي. مجاهدینو ته خوشحاله یاست؟ ولې نه، نن په ورځ کې خو څه مشکل نه دی هېڅ مشکل نه و، هېڅ مشکل نه و یار. خلک خپلو کاروبارو ته راوتلي وو. زما وطن افغانستان دی د خپل ځانه